چې د حالاتو مخ نه رنګ اخلي زما د زړه آینه زنګ اخلي سړی به څه چا سره مینه وکړي سړی به څه د کلي جنګ اخلي سلامونه خوږو ستړي مه شئ راغلی ما در ادم خیلو ته او یو بل ښه ملغلر او ښه شاعر په لاس راغلی دی خوشحال خان همراز صاحب غوښتل مې چې ستاسو دپاره ترې څه ناڅه ریکارډ کړمه نو راسره مل اوسئ دا دې حالاتو باندې مې څه موده مخکې لیکل کړي وو ارشاد چې پښتون په کوم یوه محاذ د غیرت جنګ ونه کړه پښتون په کوم یوه محاذ د غیرت جنګ ونه کړه خو یو په خپله مورنۍ ژبه یې ننګ ونه کړه واه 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 ډېره ښه المیه ده پکې همراز صاحب پښتون په کوم یوه محاذ د غیرت جنګ ونه کړه خو یو په خپله مورنۍ ژبه یې ننګ ونه کړه دلته مزار هم د حمزه سلامت پاتې نه شو دلته مزار هم د حمزه سلامت پاتې نه شو دلته لحاظ چا د رحمان غوندې ملنګ ونه کړه بالکل دلته لحاظ چا د رحمان غوندې ملنګ ونه کړه او بیا څوک خوشحال چېرته ونه درېده په ننګ د افغان بیا څوک خوشحال چېرته ونه درېده په ننګ د افغان بیا د یمل او دریا خان تورې هم شرنګ ونه کړه او بیا په میوند کې ملالۍ چېرته ټاپه ونه کړه بیا پښتنو چېرته کې ننګ په هغه رنګ ونه کړه دا داسې و چې تذکرې د ګلو کېږي ماله ته یادېږي زړه مې نری نری خوږېږي ماله ته یادېږي او چې لیونی چېرته څوک وینې در یادېږم خو به چې لیونی چېرته څوک ویني چې لیونی چېرته څوک وینې در یادېږم خو به چې مې تر خوا ښکلی تېرېږي ماله ته یادېږي بیا ووایه یاره چې لیونی چېرته څوک وینې در یادېږم خو به چې مې تر خوا ښکلی تېرېږي ماله ته یادېږي او لړې په غرونو باندې راغلې فضا بل رنګې شوه لړې په غرونو باندې راغلې لړې په غرونو باندې راغلې فضا بل رنګې شوه پرخه نری نری ورېږي ماله ته یادېږي او د تنهایي په دې صحرا کې بې له تا نه اشنا د تنهایي په دې صحرا کې بې له تا نه اشنا خدای ګوګه هېڅ راته یادېږي ماله ته یادېږي او همرازه څه غمګین منظر دی د زیړي مازدیګر همرازه څه رنګین منظر دی څه غمګین منظر دی د زیړي مازدیګر په غرغره د لمر ډوبېږي ماله ته یادېږي او جوړ پکې یو شور که خو راوګوره کور مې د زړه خور که خو راوګوره و څومره بلاګانې دي د سترګو ټولې په دې لور که خو راوګوره څومره بلاګانې دي د سترګو ټولې په دې لور که خو راوګوره و ستا نظر دې خیر د سرې لمبې لري ستا نظر دې خیر د سرې لمبې لري ما پې سوی سکور که خو راوګوره و خیر دې د همراز زړګی پې ورېبه ته دې نظر لور که خو راوګوره ښه دې لیدمه چې لوېدم خو لاس دې نه راکوه ښه دې لیدمه چې لوېدم خو لاس دې نه راکوه د سیند په غاړه ډوبېدم خو لاس دې نه راکوه او زما خو پرېږده د اختر دې هم خاطر ونه کړه زما خو پرېږده د اختر دې هم خاطر ونه کړه در سره څنګ کې تېرېدم خو لاس دې نه راکوه زما خو پرېږده د اختر دې هم خاطر ونه کړه در سره څنګ کې تېرېدم خو لاس دې نه راکوه او دې کې یو مقطع داسې وه څه شعرونه هېر دي رانه پکې چې دا زه همراز ومه غریب نوره څه وجه نه وه دا زه همراز ومه غریب نوره څه وجه نه وه ګینې ډېر ښه دی پېژندم لاس ته نه راکوه ډېر ښه دی او دا یو غزل ده چې
چا سره چې څومره دنیا ډیره ده چا سره چې څومره دنیا ډیره ده هومره یې هیرس و هوا ډیره ده چا سره چې څومره دنیا ډیره ده دومره یې هیرس و هوا ډیره ده او زه غزل په نظم باندې برګڼم زه غزل په نظم باندې برګڼم ټکی پکې لږ خو معنا ډیره ده بالکل حقیقت او ډیر خو دې منمه ډیر خو دې منمه د پښتو مین پس له حمزه ګوره خلا ډیره ده ډیر خو دې منمه د پښتو غزل ډیر خو دې منمه د پښتو مین پس له حمزه ګوره خلا ډیره ده او شیخه چې توبې دې په جار وایستې شیخه چې توبې دې په جار وایستې ښکاري چې په زړه کې دې غلا ډیره ده